نو یقینن چې د دې څومره صفاتو کې هغه کم دی. خدای دې موږ له نورو مهمت راکړي، څنګه چې زموږ بادشاہ صاحب هم لګیا دی په دې معاشره کې د ګندګۍ هغه خلاف. خو بنیادي وجه دا دی که نه، خدای دې موږ له په دې پوه راکړي چې دا موږ څه وایو که نه، چې په دې زموږ لږ عمل پیدا شي، په دې موږ خپله معاشره روغه کړو، په دې باندې موږ خپل یو را روان ژوند بروغ کړو، نو انشاءالله تعالی هغه به د را روان وخت دپاره د دې ملک او د قوم د ترقۍ د سوچ دپاره دلته در تعلیم ضرورت دی، دلته د تربیت ضرورت دی، دلته د پوهې او د علم ضرورت دی. زما خبرې هسې اوري خلک. زما مقصد دا دی چې هم داسې قسمه غونډې کې داسې قسمه پیغام ورکول، نو انشاءالله تعالی چې لکه دا به زموږ په دې نوي نسل کې په دې را روان نسل کې چې کومه ځانځانې دی او کم یو جوش راغلی دی په خبره کې او برداشت ختم شوی دی، نو انشاءالله تعالی برداشت به پیدا کړو، صبر به پیدا کړو او عملی به پیدا کړو. په وینا باندې به زه یو سړی کانزل نه کوي، ګورې یو سړی په سټیج چې وخیږي هغه بدې ردي په چا پسې نه وایي. خو دا ده چې څه وایي چې په دې باندې وړمبی هغه عمل وکړي، ورپسې پې زموږ قام عمل وکړي، نو انشاءالله تعالی زموږ دا معاشره به روغیږي، دا به تعلیم یافته کیږي. خبرې نه کوم ما خپل تعارفي د میلمنو ته صرف د خیرعلي دپاره راپاڅېدم، تقریر له نه یم راپاڅېدلی، خو د امن پیغام دی، د خوشحالۍ پیغام دی. په دې موږ له خدای له استقامت راکړي او دوی له بې خدای چې دا کوم محنت یې کړی دی لاجر ثواب ورکړي. Thank you.